بالکل دا وخت زه موجود یم د خیبر ضلع باړې تحصیل علمګدر په هغه سیمه کې چرته چې څو ورځې وړاندې یو ناخوشګواره واقعه مخې ته راغلې وه. یو درې کالن ماشوم چې د چا یحیا نومو د خپل پلار سره دلته کې راغلی و، خو هغې ته دا پته نه وه چې دلته کې مخکې نه د اوبو دپاره یو بور کنلی شوی و، کوم چې د ناکامۍ نه پس کلو پروت و. هغه ماشوم کوم چې درې کالن و هغه دې بور ته وغورځېد. دې بور چې کوم ډوبوالی دی هغه تقریبا 280 فوټه دی، خو د بده مرغه دې بور خوله دومره تنګه ده چې صرف 1 انچ دی. نو دغه ماشوم د غورځو نه وروسته ټولې چې کومې طریقه کار و هغه په استعمال کړی شو، خو د دې ماشوم هغه چې کوم جستې خاکي دی هغه رو نخ کړی شو. بیا د هغې نه پس دا فیصله وشوه چې دلته کې هم د دې ماشوم قبر جوړ کړی شي او جنازه هم وشوه، قبر هم جوړ کړو. خو د هغې د والدینو او د خلکو په بېحد اصرار باندې کوم چې د خیبر ضلع سرمایهدار خلک دي، سماجي سیاسي، هغې راغون شو دا فیصله وکړه چې دې ماشوم چې کوم جستې خاکي دی هغه به د دې کوی نه روباسو. نو دې دپاره چې کومه کاروي ده هغه په لږ ساعت کې شروع کېدونکې ده. خو د علاقې خلکو دا ګیله هم وکړه د خپل ایم این ای نه، د خپل ایم پی ای نه او د سرکاري هغه ټولو خلکو نه چې د حکومت سره داسې مشینري موجود ده، خو ولې د دې ماشوم تعلق د انتهایي یو غریب کور سره دی؟ نو حکومت په دې باندې هیڅ قسم توجه ور نه کړه. دې دپاره د خیبر ضلع چې کوم د دې خواخوږي خلک وو هغه راغون شو او د دې ماشوم جزې خاکي روغکو دپاره یې خپله کاروایي دا وختي شروع کړه.